شروع په نامه د رب ذوالجلال چې مهربان او بخښونکی ذات دی. نن مې تاسو ته یو ښایسته ټریک راوړی دی د کمپیوټر په باره کې. نو موږ دغه ټریکس انشاءالله وایو. اوکې، لومړی ټریکس زموږ دا دی چې موږ سره کوم کولی شو دا او اس کې کیبورډ چې دی موږ دا راولو. دا چې دی معمولا خلک د کوم ځای نه راولي، دا د رن نه راولي. وینډوز بټن پلس آر ووهئ او او اس کې ووهئ نو دا کیبورډ راشي. خو نه، د دې دپاره لنډه لاره څه شی ده؟ د دې دپاره لنډه لاره چې ده وینډوز بټن پلس کنټرول پلس او دا ووهئ او اس کې بټن به راشي. د دې دپاره شاکټ څه شی دی؟ وینډوز بټن پلس کنټرول پلس او دا چې ووهئ تا ته به دا راشي. تاسو زه لیکم په وینورډ پروګرام کې تر څو ستاسو بلکل صحیح او ښایسته یاد شي. The shortcut for OSK. Shortcut for OSK. دا موږ سره چې دی کنټرول پلس وینډوز پلس کنټرول پلس او دا د دې لپاره شاکټ دی وینډوز بټن پلس کنټرول پلس او چې وهي تا ته به او اس کې راشي. نن زموږ ټریک د دې باره کې و. الله دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. والسلام. او په راتلونکي کې به موږ تاسو ته نوي ټریکس انشاءالله راوړو.